مرسه د خود ډېمې یارانه د نوې اخلي ورکوي زوړ له رخصت د چا زړه چې جوبل کړې زماني وي لګوم به پرې پټۍ د نصیحت چې خبره یې خبره باندېنی وي که پرنګ سیکه ګلپام وي څوک سکړي دوست دشمن ته چې یو شان ورغاړې وځي شریک لنګ که د حمام وي څوک سکړي بادشاهت د ولایت علم اندی شي د منصور غوندې چې سور په سر د دار شي د مظلوم د ژوند حصه روانه کوټه ده ژوند د روانې کوټې خوښ کړه چې معیار شي د ناخوانده د کتاب سره کار څه دی د باطل د لوی خطاب سره کار څه دی بورا ښه دی چې وزرې پرې خورې کړي د ګنګوټ د سرو ګلاب سره کار څه دی عشق نه دی چې په زړه کې د دردونه د چا نه وي ادبار په هغو مکړه چې لوزونه د چا نه وي پالی ته خو قسمت ګورې د لاس په لکیرو کې قسمت د هغو هم شته چې لاسونه د چا نه وي یار بادشاه دی عاشقانې غلامان دي غلام نه کوي انکار د تورو سترګو د عاشق علاج به څنګ په دواو شي چې په زړه وخوري غزار د تورو سترګو وړاندې رستو ځان ته ګوره پام کوه د دنیا دوران ته ګوره پام کوه هسې نه چې دې په سپین میدان دوکه کړي هر د وچې خان ته ګوره پام کوه هیرول غواړي دا وختونه د ماتم ملګرو راځئ چې وګورو زخمونو له مرهم ملګرو په پر یادونو د ښکاري پنجرې شړولي دي چا راځئ چې سیل شو د الوت وکړو سغم ملګرو تا به په ترخ کې ګرځاو زما د کله منل د خاورو جوړ منګي ته وګوره په سرو ختو دې خو به خدای ګوچرې مچ په پوزه نه پرېښدو دغه مقام ته دا پیزوان په کوم هنر وختو د ګل مازیګرې دی د بورا مازیګرې دی موسم له د ګلونو راشه بیا مازیګرې دی ای خدایا پښتانه په خپله خاوره باندې شته کړي قوم یوسف خیل دغه دعا مازیګرې دی په دې خارونو کرخې مرا کاګا زمونږ په زړونو کرخې مرا کاګا راشه را کاګا په رګونو کرخې په دیوالونو کرخې مرا کاګا دلته د څو کسانو راج چلیږي د دوی پیزار چلیږي تاج چلیږي دا غیرت نه دی مساګوله ګوله چې مخرچه ټوله په داج چلیږي عجیبه غونتې نظام زمونږ د ملک ته هر ضمیر غلام غلام زمونږ د ملک ته او مغربي نظام پسې نیت تړلی مقتدی دی که امام زمونږ د ملک ته نه مې دا ځمکه نه اسمان په کار دی راته خلاصې د دې جهان په کار دی ستا په خندا کې چې غمونه ویني داسې اشنا داسې جانان په کار دی نیسی راته لارې پسه چل پردي ګډ سړی خوار شو په ځنګل پردي سبا په څوکو خزانې وساتو غل زمونږ عمل دی چې دا غل پردي مړ چې وینم نو خپل مرګ راته را یاد شي جوړ محل د تصور زما برباد شي لږ سات لا ښه د ځان نه پارسا جوړ کړم خو سات وروستو بیدار راکې جلاد شي څوک چې شمې بلوي عمر ډېر کې څوک چې لارې بندوي نو وارې تیر کړې کائنات خو ټول د امن سبق وایي د جنګونو دا سبق د خلکو هیر کړې د ژوند ټول ارمانونه لوغړنه او نیمه خوا شول د هجر د لمبو دا سویلو پوښتنه نه کړي راته راته غمونه مې چاودلي زړه کې جاړي هیڅوک مې د وړو وړو سلګو پوښتنه نه کړي لکه وتلی د زی روخ چې ویسا اور چې په ژمي انغري کې نه وي زما په سترګو باندې ښه لګېږي د چا چې غوټې په تندي کې نه وي غریبي روکشه چنګ ونګ شي خلک والله د خپل ژوند د تنګ شي خلک بیا خو په خود پردی سندرې وایي کله پردي رنګ کې چې رنګ شي خلک سم د دیدنونو په شکال مات کا راشه نن زمونږ د کلی پال مات کا پاسا سپین بیرغ د امن پور تکړه جن نه نفرت وکا توره ډال مات کا
گورم په تاریخ کې دې سخ کولې مقام دې اے د سلارزو خاوري تا ته می سلام دې شمیره کې د ژوندو یم خمړې غونته يم آشنا په جدایې کې دې نیمګړې غونته يم په صدا سي هزار شوم چې د تخت را غزار شوم دې خپل سپېره قسمت ته فکر وړې غونته يم زما په قبر یو نشان د شهادت په کار دی د بی وسۍ ژوند هر سړي ته وجړولې یم عالم زما په بدحالۍ پورې ملنډې کوي زما د حاله څوک خبر دی چا لیدلې یم ستا د نامې هغه خواږه مې لا د خولې نه نه ځي د محبت هغه یو داغ مې د سینې نه نه ځي بیا ورته ناسته ده او بیا په ځان لوبې کوي په ځان مینه ده یو خص د آینې نه نه ځي زمون کسان جام ته نه رسیدا د غرو جمع خام ته نه رسیدا د دې دنیا دا ټول پټول خپل دا غي وندان ته نه رسیدا دا قافله په سم لار نه و زکه خپل مقام ته نه رسیدا عقل می د مینې غلام کړه دې ځان می ځان ته حسې بدنام کړه دې خوخیږي می آشنا خو په ایمان د برې تاسو کې خو نه پرېږ دی اصولی علاقان د بری تو سکی د چا پختو رک دا سوک پا پختو رک ده چی جب اخپل نوی کام دا آغو رک ده زما پزل چی سی تیری گی تا تا سپا تا ده سری ننکای پیراتو کی گی تا تا سپا تا ده ما ورتوی موسم بندی گی پی خور تا نزم اس بشرشم گلو نکی گی پی خور تا نزم زما دا غرونه چنارونه ګدرونه خوختي هلته والله سړی ورتیږي پیښور ته نه ځم د خپلو نه پیدا نه شو څوک خپل زما د خاورې زما په خاوره نه راځي اتل زما د خاورې ماښامې وي او باران وي او شراب سړی څه وکړي توبه استغفار د شیخ هره چاره پاکه ده منم ګنې چا مامبوسله استغفار مرم دیگه نه هجر کی بیزای د زړه سره الکنا مخترا ته خای د زړه سره د خایستونو لته مت نا قرار ګر زما د محبت پرن زخته یم بیمار ګر زما تا د زوانی زیل ریبل دی د یار غمرلا خود با پریوزم کو په خط باندې چینار ګر زما نه د چا حسن تپس هیګم نه پکار لرم گل د نمیر یم زبو نیر یم خپل سنگار لرم زما پکرونو د غمونو سمندر راوڑه هری گڑه مال یاد د ستمگر راوڑه من پا خپل حال مازی کی رکیو پا حال نیو خبر د نیوالو کامتونو پا چال نیو خبر د ٹاٹ پا کور که مو بیگا سبا روجی اونی سی د دنگو غرونو پختانیو پا سوال نیو خبر زد جواندون پا یو داس مرحله که یما سحر پا کبر که ما خام پا جنازه که یما دا بنگ و بوٹی یما دا حس مرز دارون شما حس یا بس را تو که دل پا میرا که یما ستا پراتو باندی اشنا زلمی تکور واختی خوچی واپس را نروان شی زلمی اور واختی کٹ دا جنازه می پا اوبو گرزوی مر می دا خپل کلی پا کسو گرزوی سمرا جدا جدا کسی وی پا ما تیر شولی دا جون عجب مرخلی وی پا ما تیر شولی زما دارمانونو جنازه چستا دا کور و روانا جرل ور پسی هیچ چانا بی شور و روانا زما نصیب مالا تکر پا جبین را کوی زل را لولی دا درو غدا یکین را کوی دا سی بسو کوی چی زما دا سنگار پی کرو کدی دا سی بسو کوی چی پلاس که با این را کدی نا پرا حقیقی تنگ اسمان دیلا وقت چی سنگ جابیر و آغا شان دیلا یو جینای تنکای غوطای و خاورشوا یو سڑای و سن دا گل پشان دیلا تالو ندی زیڑای مازیگره دی اسپرلی دی سیلی دا دسین غال دا لالی دی اسپرلی دی بیگا می خوب دیده چی پا مابن که تپی وایم هیس سوک نشتا یوازی زیم دیده او سپر لیده
د ننګ ناموس خیال د ساتي چرته به پته نشي په مرګ دی عمري خو پښتون دی بې غیرت نشي دا د مینو خاورا دا خاورا د مینې خاورا چرته به مینې نشي پاتې دول پته نشي